بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ د ټرنری کوم اپریټر دی د دغه اگزامپل سٹارټ کړی. دا اگزامپل یو نیکسٹ اگزامپل په مونږ ګورو. دلته مونږ سټیټیک ډیکلیریشن پلس انیشلایزیشن په دغه سټیټمنټ کې وکړلو. په نم کې مونږ یو انټیجر ټایپ ویلیو اساین کړله. اوس دا انټیجر ټایپ ویلیو که مونږ به ډاینامیک کو که سټیټیک کو، مونږ د نیچر د دغه نمبر ګورو چې دی مونږ سره ایون دی که اورډ دی. دغه دپاره مونږ شی وکړلو، یو سټرینګ ټایپ ویریبل هم جوړ کړلو. هغه موږ نامه ورکړه ریزلټ. یا دغه کې موږ اساینمنټ اپریټر په ترو باندې موږ دا انیشلایز کوو د یو اپریشن نه بعد کنډیشنلی. دلته موږ ولیکل چې نم او بیا موږ لیکلی د موډولس اپریټر. موډولس اپریټر موږ سره چیک لپاره استعمالیږي. دا موږ سره چې کله موږ وغواړو چې په ډیویژن کې ریمایندر موږ راواخلو، ریمایندر زیرو هم کیدای شي، نان زیرو پازیټیو ویلیو هم کیدای شي. نو دا موږ سره که زیرو وو نو موږ ته پته ده چې دا څه وي. آی موږ سره ایون نمبر وي. که نان زیرو پازیټیو اني نمبر وو نو به څه یا به موږ سره اورډي. نو که کنډیشن ټرو شولو نو دلته په ریزلټ کې به دا سټرینګ ایون راشي. که فالس شولو نو دلته به په ریزلټ کې څه راشي، په ریزلټ کې به اورډ راشي. دا به دوزه نه زه کمپایل کم، کمپایلیشن نه بعد به راشم دوزه نه به رن کم. چې رن مکړلو نو دا نمبر چې کوم دی موږ سره غالبا چې ستم کې کړی، ست موږ سره څه دی، دا موږ سره اورډ نمبر دی. دلته به زه راشم، دا به زه څه کم، دا به زه ډاینامیک کم. دلته به ولیکم چې سی آوټ، سی آوټ نه بعد به زه ولیکم چې انټر اینی نمبر، هر قسم نمبر یم تی ایډ کالی شي، اینی پازیټیو نمبر یا دلته ورسره ولیکم. دلته به ولیکم چې سی این او په سی این کې به واخلم دا نم، را بشم دلته به څه کم، کمپایل مکړلو. کمپایلیشن نه بعد مې څه کړو، رن مکړلو. فار ایگزامپل دلته ما څه 12 انټر کړو. چې انټر مکړلو نو 12 موږ سره څه دا موږ سره اورډ دی. او اورډ د دغه کنډیشن په وجه باندې، ځکه چې دلته د دغه ویلیو د ایون د سلیکشن نه مخکې موږ سره څه کیږي، دلته د ارتمیټیک اپریشن کیږي. د ارتمیټیک اپریشن د په وجه باندې به دلته څه راسي، دا به یا ټرو یا به څه وي، فالس یا به زیرو وي یا به نان زیرو ویلیو وي. که دلته زیرو شو نو دا زیرو بیا مونږ کمپیر کړی په ریلیشنل اپریټر باندې. که دا زیرو مونږ سره د زیرو برابر نو کنډیشن ټرو شولو، ریلیشنل اپریټر هم څه کی، ریزلټ مونږ سره په ټرو فالس کې راولي. کنه ګوره په دغه باندې بیا مونږ سره څه راشي، یا به زیرو راشي یا به نان زیرو پازیټیو ویلیو راشي. فار ایگزامپل دلته زه 13 ویر کم، په 2 یې ډیوایډ کم، نو نه به ما سره نان زیرو 1 راشي. چې 1 راشي نو دلته بیا د 1 نه بعد کمپیریزن دی. 1 دا برابر دی د زیرو، نه برابر، چې نه برابر نو موږ سره د سټیټمنټ لاله شي. او که دا برابر مطلب دا چې کومه ویلیو موږ سره ایکولی ډیوایډ کیږي په کې به زیرو راشي، او دا زیرو بیا کمپیریزن وشي د زیرو سره په ریلیشن اپریټر باندې. نو موږ سره چې میچ شي، په میچ باندې چې کوم ټرو ولا پارت دی، فرست پارت د ساين اف انټروګیشن نه دا راشي. که فالس شولو ایکولن نه بعد چې کوم پارت دی موږ سره دا راشي. نو دا مو ما شاید چې پاس دی یا فیل دی. په دغه پروګرام کې مختلف قسم طریقو سره تاسو مطلب دلته د ویریبل ډیکلیئر کړئ شو، سیلری اخستی شو، دلته ما ویریبل بیل اخستی دی. فار ایگزامپل موږ سره بیل لیټس چې بجلی بیل دی 1200 روپۍ دی. په دغه بجلی په بیل باندې څه ډسکاونټ دی، څه خبرې نه، څه ډسکاونټ دی. دلته کنډیشن دی په دغه بیل کې چې کومه ویلیو ده، که دا ګریټر وي یا ایکول وي د 1000 نو دا څه ورسره دغه باندې به 100 روپۍ ډسکاونټ وي. او که دا نه کم وي نو څه به وي، په دغه باندې به 20% ډسکاونټ وي. زه به راشم دلته دا ویلیو موږ 1000 په 1200 ور کړې ده. دا به زه کمپایل کم، کمپایلیشن نه بعد به زه دا رن کم. او دلته چې کوم ډسکاونټ دی، ډسکاونټ ته څومره 100 شولو. که دا زه وغواړم چې زه دا ډاینامیک کم، زه به دلته څه وکم، او ما سټیټمنټ به د سی آوټ ولا ولیکم. دا به زه ریکمپایل کم، خو دا بیلز نه دی، بیل دی، ما اس پسې لګالی و. دا به زه ریکمپایل کم، ریکمپایل کېدو نه بعد به زه څه وکړم، دا به رن کم. چې رن مو کړو چې بیل انټر کا. فار ایگزامپل ما څه وکړلو، لیټس چې ما
999 مکړو دا 1000 نه کم دی نو په دغه باندې څومره شولو په دغه باندې 20% شولو خو که زه نو دا مونږ سره څه شی وشو د تعداد مونږ سره چې کوم د بیل ولا ویر کړلو دا د 1000 نه کم دی 999 نو دا مونږ سره چې شولو 20% که فور ایگزامپل دلته زه ایگزیکټ د 1000 ویر کم دا مرن کړلو دلته مې چې کړو 1000 مکړو په 1000 باندې تاسو سره ځکه چې مونږ دلته ایکولم کې کړی کدا برابر وي یا ګریټر وي نو برابر ګریټر نو په کم باندې مونږ وکړو او په برابر باندې مونږ سره دا چې ویر کوي 1000 ویر کوي دا مونږ الریډي وکتلو دا هم کتلی دی څرنګې ثرډ کې ویل چې دا کمبینیشن اف ټو سیمبلز نه جوړ دی چې یو دا دی او یو یې مونږ سره چې دی یو مونږ سره دا دی اوس که مونږ وکړو د دغو دواړو چې کوم اپرینټس دي دغو دواړو اپرینټس ته یا د دواړه چې کومې مونږ سره سیمبلز دي دغه ته مونږ ټرنري اپریټر یو دا په دریو ویلیو باندې یا په دریو میموري باندې یا په دریو ایکسپریشن باندې یا په دریو نمبر باندې کار کوي دا ما سره څه شو دا یو ایکسپریشن شولو دغه ایکسپریشن په بیس باندې دلته دا یو ویلیو شوله کوم قسم سټرینګ ټایپ ویلیو شوله دلته ما سره دا بیا ایکسپریشن شولو نو دا خو ما سره درې شول دا به ذات خود زه فردر بیا استعمالام از ټرنري اپریټر نو دلته ما سره دا دغه ځای پورې دا پیله چې کوم درې دي دغه ځای نه واخله تر دغه ځای پورې په دغه کې د دغو دوو چې کوم مونږ سره دا سیمبلز دي دغه په منځ کې یا دغه په سټارټ کې یا په دغه اینډ کې یا کمپلیټلی دغه کې مونږ سره درې شی راغلي اپرینټس راغلي اپرینټس کې دوه ایکسپریشن دي یو پکې مونږ سره ویلیوز ده بیا دا خو دوزه کې ختم شولو دغه نه بعد که مونږ دا وکړو دا هم څه دی دا هم یو ټرنري اپریټر دی نو که مونږ دلته وکړو دا څه شولو دا یو ویلیو شوله دا یو ویلیو شوله دا څه شو یو ایکسپریشن شولو اوس په دغه کې ته یو کم کا چې کوم یو کموي تاسو سره بیا کار نه کی ځکه چې دا دغه کوم دا دلته چې دا سیمبلز لګېدلي دغه په لیفټ او په رایټ کې به تاسو سره یا ایکسپریشن وي یا به میموري یا به ویلیو وي یا به کانسټنټ وي نو مونږ څه کړی اوس دلته کانسټنټ ځکه دا مونږ سره سټرینګ کانسټنټ دی کنه مطلب دا چې کوم دا ویلیو راغلی دا په نیچر کې مونږ سره سټرینګ کانسټنټ دی او دلته نمبر هم راتلی شي نو دلته میموري هم راتلی شي دا مختلف قسم کېدی شي همیشه لپاره چې دا کلم کور کې دا وخت شی وي په دغه کې به درې اپرینټس وي اپرینټس کې بیا ایکسپریشن میموري ویریبلز دغه نه علاوه نمبرز یا ویلیوز دا ټول هم موږ سره پکې پاسبل دي دا وخت مو ویر کړو کنه دا څه دی دا موږ میموري کړل اکسس کړل دا کومه دوی ویلیو چې موږ کړې وي شو لو ایگزامپل دا څه دی دا میموري دا کنه دا څه دا میموري لیبل دی کنه او دلته تاسو سره چې او دلته کوو که سیم په دغه ایکسپریشن کې مونږ شیخ کړی میموریز دي کنه میموري باندې مونږ شیخ کړی ایوالویټ کړیم دي په ریلیشنل اپریټر باندې مطلب دغه میموري کې څه ویلیوز ده په دغه میموري کې څه ویلیو ده اوس دا ویلیو کمپیریزن ما کړی په چشي باندې په دغه ریلیشنل اپریټر باندې دغه په بیس باندې زه بیا سلیکشن کم د میموري او میموري کې بذات خود شی ویلیوز وي او دلته ما ډایرکټلی انیشلایزیشن کړی دی او انیشلایزیشن چې په میموري کې کومه ویلیو ده زه پکې هایست معلومات نو زه په شي باندې ډایرکټ ویلیو نه راخلم بلکې د میموري نه ویلیو راخلم او دلته موږ سره په دغه اگزامپل کې میموري راغلی نو دا دغه ټیغه پورې تاسو سره چې څومره اپریټرز وو کوشش